بل مسله دا چې وسره اوس اراده قرباني لري نو آیا په دې وخت کې دا خپل نوکان برید زیرنا پکته وغیرہ لړی کولې شي کنه راځي خبره بده کې دا نوکان کټ کول او د قشن وکته اخصل د ټول بدن دا ترڅو پورې چې دا قرباني نه فارغ شوی نه اخصل دا ناروا دي امام مسلم دویم جل یو سل شپیتم نمبر روایت پاغي کې د ام سلمہ هغه روایت دی تقول هغه فرمایي چې قال رسول الله صلی الله علیه وسلم محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی چې کله یو سړی اراده قرباني لري او د ذوالحجې میاشت باندې را داخله شو دا بخپل وختان او خپل نوکان هیڅ نه کټ کوي تر دې پورې چې کله قرباني وکړه بعد دغه نه پیدا کار کوي دا باندې کټ کوي امام بهقی رحمه الله بده باندې باب خود لري نه هم جلد 265 پته کې باب السنه باب سبه د بیان د دې کې چې سنت د لمن اراده څوک چې اراده لري چې قرباني وکړي نه به وخته اخلي نه به نوکان اخلي مگر کله چې قرباني نه فارغ شو به کولی شي صاحب د مغنی ولسم جل شپږ نوې کوم دا خبره ذکر کړې ده لیکن مسلم کې به یو بل روایت د دویم جل یو څه شپته کې سعید ابن مصعب چې د ابو هريره صاحب زوم دی هغه فرمایي وې څوک چې اراده د قرباني لري او د سره په حال مال نشته لیکن نفس اراده د جذب قرباني کومه دا به خپل نوکان وخته او وغیرہ دا ټول کټ نه کې دغه نزان وساتي لکه دقه روایت دار قطنی کې د څلورم جلد 202 ته کې د مسله باندې ان شاء الله په دا په ټول مسلمانانو باندې ضروری ده